Adova chira sarvi, darana chira sarvi, yamzalan balaka store, zamagran khagi more. Assalamu alaikum, zi Hamza Rasool to se gori banu reporters. Kadar mane rogalai Fatma Khel Atina ta. و زړه په خوشکسمتی سره د ټکا کاون چې بنو ریپورټر چې تیم ټکا کوي چې هر مجبور هر بانی هر کونې ته مر ځون رسایي و هر مجبور او هر چې کې مدو مر ضرورت مان چې تیم وي اخته مر ځون رسایي اونن مر دغه فاطمه خیل اټینا تعلقه پهلا ځل مر رغلی او مر سره تیم تر رغلا چې دو ازو مر ته نوسته دو E trăgule numai valuta ușa ea. Zulfarjana. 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 O da zui mașaira pătrie. Ranga. Eu zal bia uta ușa pe horă. Zanghi. După zanghi mașaira doșa. Mă, jarzei. Trăr daga, daga, catin ghita ușa ce uah sat sarangi te reji. Daga, ce la roco. Tamber ta ke to ro ko moro ka ne se ro ko khudai ro ka vi ne ra se ke an ro ka khudai ro ka ban gona ta sawab shi me dem ra mi mu ine ke sha se se ti dar sara es se ne sta bagair da la na da ina ya la me da tu ko la sal chaurer me murda o bal bach lena zaman a de me wa wo zo o da nahi zai o da nahi zai da ga ke rai pote ya O da ce pe bimora și pe secave? Bidai ne n-a mai avut chita vera, că nu e un cu mergenții și a bula rezerta ula gaul. O n-am văzut cu el chita ula gaul, da zic am ged, n-am zis, da, la până. Pe la nimeni, zic, la până. Da, pe și pe malto să rasecvi. Allah. Allah vi să rasei, Allah. Allah vi, o hlai mi ta jut ta cigavi. Kuran Sharif me vela Allah me ta jut ta ciga ko solina ve davo ve de ta ka un dera khashol shi e pozonia poz o da ker khode zo gor la kader po bad hal da dasrange mulk da ka keta che zo binia dar bandar prauzi nara da ka na da re na ka ire ta na u ti ze ye ga ta dem ra mesaro na na ko khin me da khai po gora na ko so ve ka un Allah me sta ze ya Allah kho me sta خدای می دا مال شی او داسې خو می د خدای کنه چې گزان منو وای گزان دی که پلی دا او آده تک نر بنده و شی جمرا خو بیلو راشون دقیقه گاره گاندونه کرا لو راشون دای دا شو سر او کن ای دا غشتا دیم را سنگ دا گاندون یا دیم را ردر پنده خوری دا؟ ای که خدای که اولا دیم را اینی خدای زلر بنده خوش شو چه تو سته اویلو دی زلر بنده خوش شو لیدل اینو دا کرو خرچا پرچا سرنګي سوبدا او زه ته تمه یا لای رو کوي سره ورو بیا سه خو ته سبب کړي خو وي سه ک ماړي رو ری ګندان رو ری بس دې مر خدای ثواب ور ته جوړ کو چې موږ زه ته کېږي و خو چې زه ته مینه کېږي دغه څه شپاول نه را پرته چر د 10 شپه ته رکړي دي چې چار وړي نه وي زکه چې اس اے اے زاسه ما تیرې دي بالکل مې تیرې دي به په انتظار مې تیرې دي دا به خلک انتظار کوي چې کله روړی خو به وخره چنه اے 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 زه یې دغه سه دو سګ ډیر روړی سګ چینیز تر روړی سګ غوړی تر روړی چې سګ تر شار تر روړی الا د شو سره چای مای سګ ته پخای وا زه یې چې ډیر په توالو به مې چای نه شلار ته پخای شنا دغه سه روړې کاورې مې به تیر کړه دغه چای پیله دغه سه نوسته اے کسی که من نشتا خدای مشتا خدای مشتا چه خدای دوی که نا کسی که تنی یا کبی در دیر سیک یا چه خدای دیم داد نکای بی نکی بی نکی بی شکر چه کنم شریف میلا سیدونی فقیر خلقی زی په پکېری باندې ما خلک نیوس قدر کوي اے او دا خطه مته به سرنګ دا سیک ته وینځي دا غا سیک خورته وینځي الله په نو خطه مې واخ په لنسته نو ورکه نه پښې کوین کی دا ټول دا الله نوم دا اته شای دا الله دی
الله بنده زه ډیره ګرونه شکر الحمد شکر الحمد په الله ډیره ګرونه یې زه هي چې مو ته ارت شای رو کای کچای و څون کای بوس اوس تو ته لکه تاګ مخه تکلیف شته نشتا اشتا زه یې ته نه دی کړ درته ول چې چیرې سه مو داسې چې سګ ته اونسی بتلای شه نه نه خپل دمر سم خو دا دل دغه مای دی وای ګور دی نه ډیره خراب ای دوخ دوک نه دوک دوک ډیر سخ روک ډیر سخ دوک یې روک چا دخ کېر تر سچ دخل کې ته دا کېر یو شای چا ته و شای مو سره چی گدای شه نه چی گدای شم که خیر نه نه مو ته لوس روکا مو ته لوس روکا چی گدای شم نه انده که ټمټه دی ها ای زادو را سه بوت یا رنگه دی پا خام خیاسی زکت بارا نشور واتایی چه باید لغون دریمی تمکه زینا وایی ده مخمخ خندک تیغه کتیا دریمی و ده خوچه ده تد تیمه کتش اقی ده خوبه زمین چه پدغانن پا سبو دو پا دغه نبیدال یه ده ننواتا نگه تا آقا ده سیدو چوه باز ده ایجه پرتشی میپیرای ای تبر میکو خدایی ده چه پرتشی میپیرای خو بمونه میده خدایی نکو ایمان می دخلای مضبوط کو این صلاح و رحمان باز دیو ایمان پرم دیر تکلیف کو خدای در تو ستای دوگه نیک خجری نا دیر کو وای باز دی ای بودا خیر نینه پیپر تاولا گای بی بودا که بمبو می نستا نای بود بسیر تڑا کئی پیپر تاولا گای دا گاوندون می بکا چه پچار بادا یه دا پچاره لکه چه باده ایه؟ یه دیگه هم بخو چار کوای شون خدا خزید هم ایدا می دا سی دار دوخلی به مبشه لستره زید تو شانو شون کوای چه دو زخمی دو اسه بشو بیدی دست سر بیدی پا امرجن تیشه به چه دستان یه دیر دو کبر نده رو خوشتا و جمعی چه سخباری دکتر رو کس واری کتو سه وندو مرواتو به یک دم از دستان میشه به سات را چه اولتی دستی مای دیز دیز تکلیف خوشتا تو گردای و دوه از ویران چه استنیر نا پتاک را سارا چه پا دری سوا با زلیمه دی سار بیدی زی نخولی ده تکیوی ویلی به تو اولا جلی چه استرو زون تر اوڑا ایره نار یک را بیچه تیره به سا پاکار کشینا ایره به سا زکشینا سمی دورتا بیهی چه دستان ده بارنا رو خوشتا ما اوتال چه خبری ولی یه شنو شنو نه لکه چه روی کرا دکتر رو تا ویخ ویل چه مجدستن می تولی کرا ویسا چه تاوی چه درد غلاشی دریپ ری تولی دوی تولا گل دی ویه شکاونو دیرا داسه پا ما شه تو شایی دیسا و تو کلا شل چه وریر می مرده و دا گوشی تو شی دا لاسره تا و شل کلا ما برمز دیرا و کرا ریر میں نہ جوڑاؤ دخل کے مزدیرہ دے اکڑا نا اخال کے نا زی جیر میں بلکلی سخت ترگل اس دا خبر ارتاو کا چھ دا خال کے نا تو سا پیلا دا زمن دے گوری چھ دا تا تصویل گوڑے چھ تشی لکا کامی دی تو تا ایسو تا ہوئی ہیں بس چھ دا دیا کہہ رو کہ تو زی خود دا حالات دا دا چھر تا جوڑ شی دا چھ دا تا سرو شی بیب وینا رسو وینا یو ډیر غراتی زمن ده ګوري او چې دوه خلی ژغ کای چې سری کمې دی وتا څه شای وتا یو ته دا څه څه تم چار څه شای یو تر چې خدای رو کای وبنګون تر لږی شای نه نه رسو وینا زی او بس دا ران بیماری مې لو دا سختی دیر بندې تیرې نه رسو وینا یو تا کترمنه کیر خو تاسو خپل وکته و تر غلام سره وژغولا دو خو ډیره ساده شزا دو نه تو سنا ډیمانډ کوای شي نه چې کی ما دو بس خو خپل وېچې چې خپل نه راشه پیږي چې څه دیر تا کوي خو کیر مان را خپل وکت چې نن په سبا دا چې پر پروزي چې کا یو ډیر شبه رو مو شوک نه بس به پر پروتا دا زومې چې دغه چاریا چوتا او شه د دې رانس بیماری زکه چې هسه کې نشتا و دې نه دا کړه اوریری مردا دغه کېټه دوه وېچې دغه چې کی ما دوه مده پر یو غړ غام ده او زومین چې ډېر لکه خلک سره مده دینه کېږي یا او دې بند چې شلوس ښه ځدول شي الله پاک وي مشتو ته
ای دوڑے جانے بندے بدل روکائی اللہ پامان السلام علیکم پروردگار دے فضل و رحم کو تو ساو کو پمو داو کو نیر وسون دے زما گران خگی مورے